السلام علیکم. زه فواد بادشاه. نن زمونږ ټاپک چې دی هغه به بیا ځي موبایل ډیوایسز ته. ما لوکوټې بل لاست پریویسلی ویډیو چې ما کومه راکړې ده نمبر راته یاد نه دی اوس موبایل کلاینټ بیس او موبایل سیسټم باندې چې اوس دا هغه به زه A ته ورواړم، دا به B ته شي پوه شوې. ځکه چې ما نورس کړه خپله سټډي کې او یو په پرسنل لایف کې، ځکه او بل ویډیو ته مې وکړې ما پای کې دومره ډسکرپشن نه ورکړی. موبایل ډیوایسز چې دي هغه ډېر زیات لازمي دي نن سبا، او هر یو کس استعمالوي او هغې ته مطلب دا دی چې ارګنایزیشن چې دي هغو ته ډېر زیات یو نقصان هم د هغې نه رسي. پیدا دومره نه خو نقصان دې د حد نه سیوا رسي. د هغې موبایل نه مخکې شروع کوم نو هغې ته بلته راشو نو ګوره ښه اوس دلته موږ آی او ټي کړی و، په آی او ټي کې دلته اوس ما ایډ کوم دا یو بولټ پوینټس دي، دا وګورئ صحیح ده. اتنټیکیشن انکرپشن او اپډیټس چې زموږ په آی او ټي کې چې د دې ډېر زیات کمی دی او د هغې د لاسه آی او ټي ډیوایسز چې دي نه هغه ښه خو ښه نه وي. ښه نو زموږ سره په کمپنۍ زموږ سره موبایل ډیوایسز دي او دا موږ ګوره دا موبایل ډیوایسز چې کوم دي رالرې شو ورکه ښه دا اوس انسان چې کوم دی یوزر چې کوم دی هغه موبایل ډیوایسز یوز کوي او هغه موبایل ډیوایسز په ترو باندې ارګنایزیشن یا کورپوریټ نیټورک چې دی هغې ته ایکسس کوي او یا خپل داسې په پرسنل یوز باندې استعمالوي. نو کار داسې دی که نه وړی چې لږ رانږدې کړم وایي دلته ګوره شان هارس نه مې دا راغستی دی، وایي چې موبایل چې دی بیسیکلی سمال کمپیوټر دی پوه شوې، او حقیقت دی سمال کمپیوټر دی. په هغې کې وانربلټي چې دي هغه د حد نه سیوای تھریټ او ریسک چې دی نو هغه مطلب دا دی چې ښه باقاعده کیری آن کولی شي. په هغې کې ګوره مالویر چې دي هغه ډېر زیات په اسانۍ باندې ډاونلوډ کېږي او ډینایل اف سروس اټیک چې دي هغه پې هم ډېر کېدی شي او مطلب دا دی چې دا ډېر زیات یو ویک پوینټ دی. نو اوس به موږ وایو چې یا دا څنګه، ځکه چې که تاسو سافټویر انسټالوئ په کمپیوټر کې نو هغه مطلب دی ډاونلوډ کوئ او هغې ډېر پروسس یي که نه نیکسټ او هغه به ریډ کوي او په هغې کې خیر ټایم لګي، هغه هم ډېر اسان پروسس دی خو ټایم پکې لګي. او اسپیشلي په کمپنۍ کې کمپیوټر چې موسټلی ریسټرکټ کړي نو هغې کې ته ډاونلوډ کولی هم نه شي. اوس موبایل چې شو موبایل کې دا کار روان دی چې موبایل کې موږ لاړ شو اپ سټور ته او ډز یو شي باندې کلیک وکړو هغه ډایرکټ انسټال شي، نه موږ ټرم کنډیشن ګورو نه ګورو چې دا چا کریټ کړی دی ډیولپر څوک دي د دې پرپز څه شی دی، خو بس هغې آیکان ته موسټلی موږ وګورو هغه لوګو ته په موږ باندې انټایس ولګي ښکلي ولګي چې موږ ورشو ډایرکټ هغه شی انسټال کړو. او دغه شان دي په مخه باندې که نه په موږ په یو کلیک باندې موږ ډېر شی اپ چې دي هغه انسټالولی شو او په هغې کې دا کار کېږي که ملیشس اپ موږ انسټال کړو نو هغه ملیشس اپ چې دی هغه به دا سلفون چې کوم دی هغه به کمپرومایز کړي. نو اوس چې سلفون کمپرومایز وي چې شو ښه اوس زموږ سره ګوره مور سټوریج مین سیوینګ مور فایلز رایټ. زموږ سره په موبایلو کې نن سبا چې دی سټوریج د حد نه سیوا کېږي او ډېر زیات او ورځ چې دی نو مخکې به 15 ګیګ و زما یاد شي په آیفون کې، بیا 30 ته راورسېدو، بیا 64 ته راورسېدو، 128 ته راورسېدو، اوس 258 دی که 50 دی خو څه شي ته راورسېدلی زما خیال چې 500 نیکسټ دی ټیرابایټ ته به زر راورسي. دغه شان زموږ سره یو ایس بي ډرایو شو هغه هم اوس ټیرابایټ کې ګرځي. زموږ سره دغه شانتې آیپیډ شوې موبایل که نه هر یو موبایل ډیوایس چې کوم دی موبایل ډیوایس هغې ته ویلی کېږي چې هغه ته یو ځینې بل ځای ته وړی شي ډېر کنوینینټ دي، کیبلې میبلې پورې نه نښتي. اوس په موبایل کې دا دی یو خبره ځان سره غوږ کېدی، اوس چې موبایل کې تاسو کم ډیټا میټا سیو کوئ یا کمیونیکیشن کوئ هغه ته موبایل نه والا دا موبایل ډیوایس دی ګوره ښه د دې موبایل دا کنیکشن چې دی د دې نه چې تاسو د ارګنایزیشن ته ایکسس کوئ فار ایگزامپل د دې موبایل نه ته به وایرلیسلی ته به راشي هغه ډیټا چې دا هغه به دې سره کنیکټ شي ټاور سره او د دې ټاور نه بیا راشي هغه ته د نیټورک سره کنیکټ شي. نو وایي چې د وایرلیسلی چې کوم ډیټا دا فلو کېږي هغه خو خیر انکرپټډ دي او کوم چې وایرلیسلی نه فلو کېږي هغه ناټ انکرپټډ دي. نو هغه دلته اوس ما د شان هارس نه راغستی دی دلته دی وایي ګورئ صحیح ده. It is important to be aware that cell phones move their data over the airways, okay, and then the data is put into wire. As much as that's so we basically. Typically, it is encrypted only while it's traveling over the wireless portion of the network. Once it hits the wired portion of the network, it may no longer
be encrypted. ها کله چې هم دا وایرډ پورشن چې دا ټچ کی نو هغه بیا چې نو encrypted نه not encrypted دي دا شانتي زموږ سره end to end encryption چې هغه دومره promise نه نو ځکه چې هم دی نو په دې کې اټیکرز چې کم دي ګور دا اټیکرز چې دی اوس خو باقاعده غلطه ناشته دا بایجان دلته شو غلطه ناشته او دا بایجان چې دی نو دی بیا مطلب دا انفلټریټ کیږي ستا کمپیوټر ته یا ستا سیل فون ته د سیل فون په تھرو باندې ستا د نیټورک اکسس چې دی هغه اغستې شي د ارګنایزیشن و زموږ سره بیا دلته زموږ سره سټینډرډز دي د IEEE چې دی 802.1x should be implemented on wireless web clients on mobile devices کنه دا وګورئ دا لینک ما دلته ورکړی دا پریزنټیشن ډاونلوډ شي تاسو وګورئ دا غي په تر باندې مطلب دا چې تاسو نور هم سټډي کولای شي وس کمپنی چې دا غو څنګه سیف ګارد کولای شي کمپنی ګوره دا سیف ګارد کولای شي چې هغه یو پالیسی ولي کې bring your own disaster I mean bring your own device sorry disaster نه ها وس دلته زموږ یو کی پوینټ to give me 1 second ګوره اوس ته موبایل کې چې دی په موبایل کې منګه دسی یو سټیشن کریټ کولای شو چې هغه کمپنی ته نقصان ورسي مطلب دا چې موږ اپ ډاونلوډ کو هغه اپ چې دی هغه پاره کې مالویری هغه کمپنی ته نقصان ورسي دا هغه په تر باندې زمونږ کانفیډنشل ډیټا چې کومه ده په موبایل کې هغه د کمپنی هغه چې دا هغه سیو شي موبایل کې هغه زمونږ انسټال شي یا کې د شي مالویر انسټال شي هغه ته کیمرې او د مایکروفون فنکشنالټی چې کومه ده هغه properly use کی په غلطه طریقه باندې یوز کی تاسو ته یا دسی یو ویب سایټ چې هغه د کمپنی وایلیشن مخالفت دی پوه شي د کمپنی د پالیسی مخالفت دی مین اټس اگینست د کمپنی پالیسی چې تاسو یو ویب سایټ وزټ کړئ هغه وایلیشن تاسو وکي او تاسو نقصان ورسي مالیشیس کوډ چې دی هغه بام ډاونلوډ کړئ شي په موبایل کې ډیر زر او انکرپشن چې دی هغه عمر لا ته موبایل چې هغه ویکی نو کمپنی لا هم دا پکار دي چې هغه خبا قاعده یو یو ډیوایس راکې هغه د ویل کېږي MDM پوه شئ MDM چې د موبایل ډیوایس مینجمنت دا یو سنټرل ډیوایس کنټرول دی چې د دې په تر باندې مطلب دا دی چې هغه د کمپنی کوم سامان چې هغه په یو باکس کې ډاونلوډ کیږي هغه باکس نه خو نه ډاونلوډ کیږي کمپنی د چې تاسو ایمیل اکسس کوئ باغی کې ایمیل د هر شی باغی کې د کولاویږي باکس خو نه کی او هغه باکس چې کله چې هم موبایل چانه ورک شي هغه باکس دی ډیلیټ کولای شي او یا سز موبایل چې دی هغه وایپ کولای شي وز نیو جنریشن چې کوم دی MDM ټولز هغه انډراید او دی راوتی هغه د سی کار کوي چې دا غون موبایل نه بلکې سب پارټیشن ونه کوي او هغه نیم جدا کی پرایویټ پرسنلی کی او پروفیشنلی کی نه پرسنل یا پروفیشنل یا د ورک کوي دا غیس کار وکي چې څنګه چې د موبایل کې ایس خپل غونډه کې اپ راخړي چې باید کلیک کې ځاغه موبایل اخواز یو دی خواز یې زبردست اوس نه وی دی وس کرنټلی زموږ په دی وی کې موږ ایوالویټ کوو چې څنګه نو MDM هغه د سی چې ټول د کمپنی ریلیټډ سامان په بل ځای کې پروتي او د خپل پرسنل چې په دی خوا پروتي نو کله چې د کمپنی ایکسس کوي هغه هر شي ډاونلوډ کیه د کمپنی هغه باکس اتوماتیکلی خوازي نو دا هغه باکس نه کمپنی بیا غواړي سباز تاسو کمپیوټر سیل فون چې هغه وایپ کولای شي رائټ اوی د کمپنی هغه سایډ او پرسنل چې هغه سره ټچ کیږي نو په ځای باندې پروتي وز دا ټیپیکلی دا کرنټلی د بخانه چې کوم هغه یو MDM ټول هغه په ټول موبایل به تاسو وایپ کو او هغه باکس په موږ کو موبایل به وایپ کو او چې دنه اوس کله هغه نیم پارټیشن چې کوم دی هغه وایپ کوي مطلب کله ختمي نو دا زمونږ سره ګور موبایل د موبایل کې غلطي منګه هم دا کو چې یاره زمونږ اپونه انسټال عادت چې د حد نه سیوا دی منګه ویب سایټ د جو په هر شی باندې زمونږ کلیک چې دی هغه سیوا دی او دغه کلیکونه او دا شیزونه چې دی د ارګنایزیشن نیټورک ته چې ډیر زیات نقصان دی او نقصان رسي او موبایل ډیوایسز یوازې دغه موبایل ګور زموږ سره ګړې دي په موبایل کې ګور دي یو تاسو به میسج راشي هغه میسج یا زیرو کلیک یا کلیک والی نو هغه اتوماتیکلی به دی ګړې کې چې هغه نوټیفیکیشن چې دی هغه ایگزیکیوټ شو اځ کله ایگزیکیوټ شو دا کړی چې دا هغه سره موبایل سره ټچ هغه موبایل چې دی هغه مالویر چې دی هغه موبایل ته لاړ شي د موبایل په تر باندې بیا ارګنایزیشن ته لاړ شي نو بیا خلک په یار زمانہ ما خو هیڅ نه دی کړی زمانہ موبایل څنګه زمانہ موبایل نه د نیټورکینګ چې دی دا څنګه دسی کمپرومایز شو نو دغه شانتي موبایل فون سکیورټي ډیره زیاته لازمي ده او موبایل لپاره ګور زمونږ ته اوس ما پکې مخل لیکلو ما شو ګډ security policy کنه good security policy should lock down USB port خان اوس ګور په کمپیوټر په موبایل USB پورټونه چې کم دي د دې لپاره مخه ډرایور کیږي سافټویر یا هغه تاسو لا کولای شئ چې کله هم تاسو د چارج نه بغیر بل د سی USB به کېدای چې هغه تاسو ډیټا ترانسفر کوئ نه هغه ټول لاک شي
پوه شوې موبایل کې اوس موږ هم انکرپشن چې دی هغه رو اوس راوځي خیر شته به کې ډېر شی خو اوس هم داسې دی چې اوس میکافي او د سیمانټک دی ښه باقاعده فل ډس انکرپشن او باسي او د هغې په ترو باندې د موبایل چې دی دا مطلب دا چې سیکیور کیږي انکرپټ کیږي خو اگین دا نوې طریقه ده خو د ټول نه مخکې او مین شی چې کوم دی هغه ټریننګ دی امپلوي ټریننګ چې دی هغه ډېر لازمي دی چې موږ امپلویز چې دی هغه له ټریننګ پراپرلی ټریننګ ورکو هغو ته موږ ووایو چې د دې موبایل ته لاسه ډېر زیات نقصان کیږي کمپنۍ نیټورک د نقصان نسی نو تاسو له پکار دا چې دې کار وکړئ مطلب دا چې موږ یو پالیسی راکړي چې دا پلان کې نمبر ویب سایټ چې دې ته مزه او پرې مثلا دی یو لیستو اوري نو ډیټا انکرپشن بلوټوث کیپبلیټی چې دی نه کمپنۍ والا چې دی هغه ښه باقاعده چې لاکې کې هغو ته وایي چې یاره بلوټوث چې دی ومنله مطلب دا کوشش کوئ چې کله یې نه استعمالوئ نو کولاوېدو ته ضرورت نشته او چې کله هم د دې وای فای چې ده که نه د بهر وای فای کوشش کوئ چې هغې ته نه کنیکټ کېږئ په دوکانونو کې په خپل پرسنل کې ایریا چې کوم دی د دې د انټرنیټ استعمالوئ او مطلب کله که داسې یو ایډوایس موږ دې له ورکړو چې هغه میجارټي ټایپ باندې داسې چې کمپیوټر سیلفون چې کوم دی د هغې سیکیورټي موږ دې ته ووایو چې دا وکړئ ځکه چې انسان داسې شی دی که تاسو سل پیرې غټه غټه سیکیورټي په دې باندې راپرېږدئ خو که دا یو کس یو که نه هغه سیکیورټي په چل نه پوهېدو نو هغه خاورې به سیکیور شي هسه وایي په پښتو کې وایي د خړسری وای دا خړسری خاصری وای که خړسری وای نه وای دا خړسری موبایل نه پیژني نو سیکیورټي څه ته وایي چې هغه د هغې کمپنۍ نه ډز وباسي جو چې خبرې چې د کمپنۍ مطلب دا دی چې لا د باده کړي اورې هغه بیا راشي اوپس غلطي رانه وشو چې هغه ابو چې هم راشي هغه وایي ځه تا خدای ووایه چې هغه یې وباسي اورې فایر یې کړي د دې لپاره ګوره زموږ دا سیکیورټي چې ډېر لازمي ده که تاسو کتی شئ دا ویډیو تاسو په یوټیوب باندې هم کتی شئ ایچ ډي او که نه وي نو تاسو په ویب سایټ باندې هم کتی شئ او دا پریزنټیشن لینک په انشاءالله جو ما لاندې ورکړی تاسو ډاونلوډ کولی شئ سیده